دا وګوره ها د سنه چری دون سنه ګل او مکه وکړه زکه چې دغه پنته دغه غانو غزل او ټپو سره چې کم دې د کشته په قدم واغستو ویډیو سره مکمل وګوره آیا چې کم دې په سمج برش په اول چې کم دې ټک ټاک پرې خو دو او دا شان یو غټ قدم اوچت کو ویډیو سره تر اخره پورې وګوره. السلام علیکم ملګرو جانس خانه مومل درم چې روزو ټک ټاک په دوستانو تاسو ته پته چې دغه سنه ګل تاسو ډېر خپې جنې چې دا شان یو ټک ټاک په کو بیا هغه ټک ټاک نه چې کم دلته سعودي عرب ته راغله او په دلته چې کم دی دغه یو جاب کې ولګېدله او هغه نه چې کم دی د دې دغه حرکتونه دغه ټول سیستم چې کم دی دا ټول ګډوډ شو نو نن چې کم دی هم دغه شانت یو قدم کېښودو چې په هغې باندې موږ ټول زیات داسې خفه شو چې لکه دا قدم دې نو په کار چې دې دا شان سندرو د غانو بجانو سیټ ته چې کم دی هغه قدم کېښوستو. راځئ دا کلیپ ویډیو راسره وګورئ آیا چې کم دی دې ولې شانتې دا غانې باندې چالو کړلې ولې د ټک ټاک کې پیسې نه ملاوي دي یا نور څه مسلې وي دا ویډیو راسره وګورئ هغه پس پیسو خبرې کوو چېرته مزه او زما پزړ کې اوسا زما خیست جانانا زما پزړ کې اوسا زما خیست جانانا تا یادم جانانا ما یاد جانانا ملګرو دا څو غره دا هغه ټیک ټاکر سره ناګل چې تاسو به د تاسو یار تر الله تاسو به چیرې دا مکو چې دا جاب کوي دلته مکو چې دا کاروبار کوي آی چې کوم تل کله لاړل نو دا غږ چې کوم د دنیا دکانونه د دنیا د شندغه ته بتلو د ترګانې به کولی د مشرتګانې به کولی او دا غنه پات چې کوم د دغه شنته کې د پروګرامونو ختم شو او اوس چې کوم د شندګانو بجانو د غلار چې کوم دې ته وروړې دا قدم کې خودو نو اکثر منګور چې دا شانتي خلک سم ټیک ټاکر جن کوي د خمخا چې کوم د غلط قدم چتای او بیا مخ په مخ کې دا خبرو ته او دغه داته چې کوم دې غاړی خي نو موږ دا خلک چې کوم دې بار بار منې کو چې به دا سیستم مکه وي دا کوي دا مکه وي دا کوي خو دوی بیا چې کوم دې خپل کاروي لازمی کوي نو دا ټیک ټاکر دا چې دا شان دا قدم کې خودو د غانو بجانو دغه سیستم د چورواړي د نو بیا په کې اخر کې چې کوم دې دغه ګډاګانو ته دغه نور پروګرامونو ته اغه ته وزي اکثر موږ خبره کو چې بای اړمبې یو کس چې کوم هغه نسوار کوي بیا چې کوم د سرګټ کوي بیا چې کوم د سر چالو کوي بیا چې کوم د نور پروګرام چالو کوي د ټک ټاک هغه حساب کتاب د چړمبې ټک ټاک چالو کوي دې نه پات چې کوم د بیا نور غلط قدمونه کوي نو دغه سنه کولو د جلته کې سعودي ته راغلی وو هغه باندې چې کوم د ډېر خلکو دا شنو ویډیوګانو کو چې نه دلته دا جاب نه په کار دلته دا په کار دی دې په کې به چې کوم دا خبره کړو چې زه پاکستان ته لاړ شم نو مال دې بیا اخله چې کوم د خپل خرچې به را لېږي اوس را لوي خلک خرچې نه را لېږي دا سعودي عرب هغه خلک چې غوڼه لګیل کړو چې را مال اوس خرچې نه را لېږي نو د خرچې د لاس چې کوم د شند غ پنت شروع واچوله ملګر دې موږ شي لازم څه شرکت چې د خلکو ته ورسی چې دا ولې اسن غلط قدم چته او مخ په وړاندې دا په پروګرامونو ته ځي.